مخکې بحث مو ویلی و، تفصیل د هغې مو کړی و. نن به تخریج کوو چې د کمپیوټر د دې سافټویر باندې موږ به تخریج څنګه کوو. نو دې تخریج باندې به احادیث باندې به کلیک کوئ. نو دی به تاسو ته یو شاشه کولاو کړي. دې شاشه کې یو خو عام حدیث لیکل دی او د هغې تخریج کول دی. نو دغه کار خو اسان دی، لکه اضافه باندې به کلیک کوئ، خپل مطلوبه حدیث به ولیکئ. لکه زه حدیث لیکمه الاعمال بالنیات، دا الفاظ ما ولیکل. تم بټن باندې به کلیک کوئ. بیا مجال ته به راشئ، دا حدیث تاسو کوم ځای کې لټوئ. نو نوع به سلیکټ کئ، نوع د کتاب. مثلا زه صرف صحاحو کې ګورم یا ټولو کې ګورم، نو اختیار الکل به کوئ او بیا به تم کوئ، تخریج حدیث ووهئ. نو کمپیوټر به تاسو ته دا تخریج وکړي. دا حدیث 139 مقاماتو کې راویستو. اوس د حدیث یو طریق باندې کلیک کوئ، که صحیح ابن حبان دی، مثلا صحیح بخاري اولنی حدیث دی، او عرض باندې کلیک کوئ، نو حدیث طرق به راشي. ټیک شو؟ په دې طریقه تاسو تخریج د حدیث کولی شئ. بیا مثلا د حدیث ما ولیکلو، او دلته زه خیارات ګورم. نو خیارات مخکې تیر شوي دي، یعنی تو هوبهو داسې حدیث ګوري، الفاظ متتالیه ګوري، یو بل پسې ګوري که نه. دا مخکې ما وضاحت کړی و، دقسې دا کار کوي. ټیک ده؟ تم کوي، نو بیا به صرف دقسې لفظ ګوري. تخریج حدیث باندې کلیک کوي، نو تخریج حدیث کې به الفاظ وغیره، نو که تاسو ګورئ هوبهو دغسې الفاظ، نو دا 38 مقاماتو کې دي. که خیارات بدلوئ نو بیا هم بدلولی شي. علی مستوی الجزر، تم، بیا تخریج ته وګورئ، نو تقریبا 139 مقاماتو ته تللی دی. ټیک شو؟ نو یو خو دا خبره ده. بل تخریج زه کومه، خو زه ویمه چې زه فایل کې ما سره حدیث دی او هغه حدیث زه دلته راوړم. نو دې دپاره تحمیل بټن ده. تحمیل بټن کې فاصل البدایه، یعنی ته چې هلته هغه فایل کې حدیث لیکې، د هغې نه به مخکې بریکټ ورکړي دا وړوکې، او چې حدیث دې ولیکلو اخر کې به ته بریکټ ورکړي. فایل به څه کې سیو کې، نو فایل به ته داسې کار وکړي چې را به شي مسوډ ته، مسوډ به کولاو کړي. لکه دا حدیثونه ما درې ولیکل، نو د حدیث الفاظ مې ولیکل، د لفظونو نه مخکې مې بریکټ ورکو، اخر کې مې ورکو. بیا مې الاعمال بالنیات ولیکلو، او مخکې رستو بریکټ. من والده و ولده، مخکې رستو ته بریکټ. بیا به دې فایل ته راشئ مسوډ کې، نو سیو ایز بټن به ووهئ او ډیسکټاپ ته به راشئ. نور ستا خوښه د فایل چې ته کوم ځای محفوظ کړې، دا به راشي پلین ټیکسټ. پلین ټیکسټ، دې پلین ټیکسټ کې به دغه فایل ته محفوظ کړي. نو زه سیو کوم، لکه دا ثقیلتان فی المیزان. دا به یو شاشه کولاو کړي، وینډو به کولاو کړي. نور ته دې کې تغییر مه راوله، دا حدیثونه یې لاندې ته ذکر کړي چې دا دي. وینډوز ډیفالټ به کړي او اوکې به کړي، بس. نو تا سره به فایل محفوظ شي. لکه دا محفوظ شو. دا یو فایل به ته کټ کړي، لکه دا ما محفوظ کو، مثلا ډیسکټاپ باندې مې محفوظ کو. دا د مسوډ خپل فایل دی، دا به بیا کټ کړي. دلته به راشي اوس تخریج، او تخریج کې به تحمیل. تحمیل کې فایل به دې درې نقطو ته راشي، نو ټیکسټ فایل به کولاو کې اوپن. تم، دا ستا هغه درې حدیث راواخیستل. اوس د دې حدیثونو تخریج کې، نو که د یو کې خو جو ټیک د یو که تخریج حدیث
دی به دا حدیث راوالي. خو که ته وایې چې زه د دې ټولو په یو ځای تخریج هم کوم او محفوظ کوم یم نو بیا به تخریج الکل کی. نو تا ته به دی وایي چې فایل محفوظ که. مثلا دلته ما فایل محفوظ کړی دی الاحادیث المخرجه. ٹھیک شو، دا محفوظ کم. نو دا حدیث ټول چې څومره دي نو دا روان دي مکمل شو تخریجي. ته چې اوس خروج وکړې او دلته راشي ټکسټ فایل کولاو کړي نو هغه درې واړه احادیث ده به تخریج کړي. ثقیلتان فی المیزان دا حدیث دی، صحیح بخاری کې دی او دا د حدیث ټوکړه ده. راوي څوک دی؟ ابو هریره دی. داسې راځه ښکته کوم مقاماتو کې چې حدیث دی نو حدیث یې راخیستی دی. دویم حدیث نو الاعمال بالنیات که هغه وګورې نو هغه به یې هم راخیستی. لکه دا بل حدیث شو نو عنوان دلته ورکړی دا دی الاعمال بالنیات. ٹھیک شو. دریم حدیث نو لاندې به راشي وبګورئ د شاشه لږه غټه کوي نو بیا به تاسو ته ښه اندازه وشي، عنوانات به ګډوډېږي. نو اوس لاندې راشئ نو دا وګورئ من والده و ولده عنوان به یې ورکړی من والده و ولده. کوم ځای کې دی نو صحیح بخاري کې دی، حدیث د ابو هریره دی. په دې ترتیب سره ته که هغه لس احادیث وي او که ډېر وي او که ډېر وي ټول دې ځای نه بیا کنټرول A کنټرول C نو دا به کاپي شي. بیا به ایم ایس ورډ کولاو کوي او ایم ایس ورډ کې نیو ډاکومنټ کنټرول B نو بیا به دا کنټرول A کوي او دا به د رایټ ټو لیفټ سلیکټ کوي نو ترتیب به یې برابر شي. او که تاسو پیج لی آوټ ورته لږ بدل کوئ نو بیا به نور هم صحیح شي. پیج چې کوم اورینټیشن دی نو بیا به مثلا کوي. دا اوس وګوره نو په هغه ترتیب سره ته احادیثو تخریج دا سافټویر تا ته کوي. دغسې دا خو د تخریج متعلق مجال به څنګه سلیکټ کوو نو ما مخکې د هغې وضاحت کړی. دلته زه یو حدیث ولیکم، مثلا یو حدیث مې دا ولیکلو الاعمال بالنیات. ښه زه یم چې یو بل حدیث هم زه په دې کې دا کوم نو بیا به اضافه کوي او بل حدیث به ولیکئ لکه وولده. دا اوس دې ځای کې دوه حدیث نو تاسو چې تخریج کوئ نو ګورئ تخریج نو د دې یو تخریج وشو. د دې دویم تخریج کوئ نو تخریج حدیث به وکړئ بیا به عرض کوئ نو دلته به حدیث کولاو شي. ټیک ده. لکه دا حدیث زه کولاوم د بخاري حدیث نو عرض به کوم نو حدیث به څه شي دلته به شاشه به د هغې کولاو شي. او که ته چېرته عبارت دلته ولیکې مثلا ما یو عبارت ولیکلو ثقیلتان او فی المیزان مې لیکلو نو الف رانه هیر شو او مې لیکلو نو زه به دې کې تبدیل څنګه را کوم نو بیا به تعدیل بټن ووهئ. دې باندې به کلیک کوئ تعدیل. دلته به دې لفظ ته راشئ او هغه ورسره ولیکئ بس دا به صحیح شي. ټیک شو. بیا مثلا ما ورسره اضافه کړې ده الاعمال مې لیکلی دی بالنیات نو زه وایم چې دا یو تی لرې کړم یو تی لرې کړم نو حذف. ټیک شو. او بیا تخریج حدیث نو دی به تخریج وکړي دا تخریج دی او بیا به عرض کړي. بیا آینده به انشاءالله بیا تقسیم موضوعي وایو چې تقسیم موضوعي کې به مونږ د سافټویر کې څه فایده ده او څه طریقه کار دی د استفادې انشاءالله به آینده کوو.